خدای تباه و برباد. ایده خدای بعزین قهر گرفتان. جماعتون شهیدان سکه قرآن شهید کرده ده جماعت سی دول قرآن لگیا ده پا پاکستان کی خپولان ده پیمالیگی خز و نر بگالا ده قرآن قوانین بخپولان ده پیمالیگی کپ دیزه که چا ده تازیرات پاکستان ده دفعه خلاف ورزی اکلا پولیس بینیسی کنه او پا دیزه که چه خد ور ترا رواني د قران په خلاف ورزي وکړه پولیس نيسي نيسي حفاظت کې جمع زنانه د لاست په اون د خورا وتی هم دی له ځکنه د خورا وتی دی له د خپل خاوند چې چړ دی حفاظت او زه چې په مزدورۍ مې چا سره د چایو ګنډه په سایکل تړي هله قانوني لاس کښې راغتو کسټم والا په لینکوزر کښې ورپسې ګرځي خدای ته وګورئ د خدای لویې ورځې ته وګورئ تباه به شئ بیړه به هم غرقه شي زما په خدای قسم دی چې د قبر نه به هم د اور لمبې راوځي بانګ شو یا دا مولیان هم دې ته اوزګار دي که نه ویم د دې الله اکبر یو ملا ما ته وې ما ویل که دا ستا مقتدیان خو ټول رامیان غوندې دي ته څه چل کې ویل نو زه العلیم سم زه څه چل کوم په مصلا زه داسې چل کوم چې زه دا ویم چې علیکم غضب الله علیکم غضب الله په تاسو دې د خدای غضب وي د سور زامنو دا دې طرف ته چې ناست یې او دې ته بل یو کابلې ملا مدرسې ته روانو ما ته ویل چې مولانا صاحب مولانا صاحب خبره وره مال په آرام کښېنه ناوخته دی مدرسې ته ځمه ویل خبره خو واره مال یې څه چل دی ویل یې ولې رانه منډې وې مال تا هغه ورځ د اجړه جنازه کړې ده ویل نو ما څنګه جنازه کړې ده ځان خو پویوه که نه ځان نه دی ویل هن هن جوړ کړی دی ما ته وایي مال ښه وایه څه دې کړې ویل چې ودرېدم مال چې یو من بوس پاروا د دې دوس بچیه مونږ هم درته هغه ستنې به وو چې رانه د بښنې بوی ونه ګورې بوی تاسو ته نن ملا سپک مدرسو پسې راغلی مدارس دینیه دا چل به کېږي او مدارس دینیه دا چل به کېږي او مدارس دینیه مدارس دینیه به وي د دې حفاظت به الله داسې کوي لکه الله چې د کعبې حفاظت د ابرهه د فوج په ابابیلو کړی وو کړی و کنې و کړی اتیان او فوج یې پرې راوستو چې ورانه کوي دا کعبه ای څوک نه و د کعبې پوښتنې والا قرآن څه وایي الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تذلیل و ارسل علیهم طیرا ابابیل ترمیهم بحجارت من سجیل په مخوکه کې کاڼی پاتی به چې راوغورځولو ټمبمو وټپاس نه به وړوکې سوری او لاندې نه به اتي دومره وشلولو په ابرهه چې کوم کاڼی رو مرغه راوړی و ابرهه منډې کې چې دا کار یې وکتو منډې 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 چې یمن ته ورسېدو بادشاه ته ویل چې ما سره خو دا چلو شو مارغان راغلی او ټول فوج او اتیان یې تباه کړل ویل کېنه مړه مارغان څنګه ته ده پسې مارغه تللی داسې په روشندان کښې ناست ویل یې دا دی والله چې مارغه ته یې وکتل هغه راټوپ کړو په ابراهیم کاڼی راوغورځولو لاندې دا سنبای والا دومره سوری کړ واره ته د مدرسو غم وړې د دې حفاظت به خدای کوي ته پوه شوې د ماتم پټکی خو دې تړلی دی تور ماتم نه دی خوشحالي ده دا مدرسې به هم وي دا طالبان به هم وي دا دین به هم وي دا قرآن به هم وي دا نور به څوک ټیک شو کم خدای چې لمبر په لمبر مونږ ته ټولو خود
اغا خدای بلمبر پلمبر مائم راتا وخی تا پوشوی پاکستان زمونگ ملک دے زمونگ وطن دے مونگ پہ فخر کو لیکن دعا بدا کو چی یا اللہ دا پاکستان حکمران دا ابو بکر غندی راکے دا پاکستان حکمران دا عمر غندی راکے دا پاکستان حکمران دا عثمان غندی راکے دا پاکستان حکمران دا علی غندی راکے دا پاکستان حکمران او شیعو دا امام حسین غندی راکے چی پا قرآن ٹول بال بچ او زان پا کربلا کے پا یزید قربان کو قرآن دا پار ازان قربان کرے ہوگا نا کنا امام حسین حکومت گختو قرآن گختو دغس قرآن دا پارا با تاسو مرس قربانا وے او مونگ بیم قربانا ہو آخر کے وی چی بلبل پک نوی بوستان سکڑما چی بلبل پک نوی بوستان سکڑما بے میوی بسر وی قد خرامان سکڑما چی اسلام پک نوی پاکستان مونگا سکڑما وی حلکا پاکستان سکڑما اسلام پک نوی چی بلبل پک نوی بوستان سکڑما بے میوے بسر وی قد خرامان سکڑما چی علاج میں دا مرس کولے نشی چی علاج میں دا مرس کولے نشی افلاطون غند حکیم دا یونان سکڑما نن سبابت خالی منگول درمو کباد شاید اورنگزی بوشا جان سکڑما دا گناہ در یابلاو کم لوی اخدایا زرحمان با دا ماشر پا میدان سکڑما اخیری خبر آو قیامت کے بعد دا اللہ عدالتی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با وکالتی او ټول مسلمانانو دا په غور دا یو ټکی واوري نور تقریر وکوي او زده کوي یا کنی کوي دا یو الله به حاکمی اواز به وشي چې لمن الملک اليوم د نن ورځې بادشاه څوک دی ټول بادشاهان به سرنګون ولاړي اواز به وشي چې لله الواحد القهار د نن ورځې بادشاه هغه یو دی چې نن ډېر په قهر دی دا اللہ با عدالتی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با وکالتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با یو رٹ او کی رٹ عدالت عالیہ کی با رٹ او کی سب ہوئی وقال الرسول پتاسو بداوو کی پتاسو وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذو هذا القرآن محجورا یا اللہ دا زمان سمرا قوم چی ولار دے خدا دی بستا پا قرآن پوری ٹوکی گولے دا رٹ بدر باندی پا قیامت کے خدا کی رسول اللہ کی نوچے پیغمبر رٹ کون کی او خدا غند عادل بادشاہی اگر رٹ بنا منظوری کا منظور بھئی نستاسو بسان جان دا قرآن تجون نوقف کولو باندے با پا قیامت کی رٹ پتا سکی واخر دعوانا ان الحمد یا اللہ یا اللہ دخپلو شان پا خائر یا اللہ دخپلو رحم و دخپلو کرم پا خاطر خدا ہے پا پاکستان کے دخپل کتاب نظام راول خدا ہے پا پاکستان کے دخپل کتاب نظام راول یا اللہ پا پاکستان کے دا غریبانو پا حال باندے رحم ہو خدا ہے دا غریبانو دشمنان تباہ و برباد کے یا اللہ دا امریکی غرور مات کے یا اللہ دا امریکی غرور مات کے یا اللہ امریکہ سرد مرگر و تباہ و برباد خدایا خدایا تدا جوڑ کرے ملک پروردگار پہ اسلام آباد کے خدایا